دومره اوږدې د جمع شپې دي چې توبې وباسه. دومره اوږدې د جمع شپې دي چې توبې وباسه، خو مونږ سره هم دومره کیسې دي چې توبې وباسه. مننه جي. دومره اوږدې د جمع شپې دي چې توبې وباسه، خو مونږ سره هم دومره کیسې دي چې توبې وباسه. یو د غربت چپې او بل خوا دا دوه مخې دنیا، یو د غربت چپې او بل خوا دا دوه مخې دنیا، داسې شلېدلي مسینې دي چې توبې وباسه. مننه جي. یو د غربت چپې او بل خوا دا دوه مخې دنیا، داسې شلېدلي مسینې دي چې توبې وباسه. او یو خوا زمونږ شونډې حالاتو تراړې تراړې کړلې، دانش صاحب، یو خوا زمونږ شونډې حالاتو تراړې تراړې کړلې، او بل خوا بل پر رباب دومره فتوې دي چې توبې وباسه. یو خوا زمونږ شونډې حالاتو تراړې تراړې کړلې، بل پر رباب دومره فتوې دي چې توبې وباسه. او نظم در سره شریکومه چې د ذهنونو تورتمونه، د ذهنونو تورتمونه، د خیالونو ثوابونه، رب ستا په پاکه خاوره د ریا نه ډک منځونه، بس یو شور دی یو ناتار دی د جنت په پاکه ځمکه، بې ګناه مرغۍ چغېږي د خامار د کور په خوا کې، د دې پاک جنت په ور کې د سرو وینو تالان جوړ دی. رب ستا په پاک جومات کې د خاورین بت بندګي ده، د های های چغې راخیږي د جومات د منارو نه، څه کتره کتره واړه بې اسرې اسمان ته ګوري، څه نهر واړه وده شي د فوټپات سره په خوا کې، څه ټوټې ټوټې بنګړي دي د زلمو په دې قبرونو، څه خالي لیشې د پیغلو د اختر سپېره سهر کې، څه نهر واړه وده شي د فوټپات سره په خوا کې، څه ټوټې ټوټې بنګړي دي د زلمو په دې قبرونو، څه خالي لیچې د پیغلو د اختر سپېره سهر کې، د انسان وینه خرڅېږي د ډالرو په بازار کې، د یزید لښکرې ګرځي په حسین پسې قطار کې. ای زما لویه مالکه نور په غلا سجدې به نه کړم، ای زما لویه مالکه د ریا سجدې به نه کړم، زه چې غړم که راپاسم زه امید چې د سبا شم، د غټانو په بنګلو کې ستا نامه په زوره واخلم، ربه ستا په پاک جومات کې دغه ټول بوتان رامات کړم، ستا دوزخ په اوبو مړ کړم، ستا جنت زرې زرې کړم، او بیا راشم ستا کور ته یوه لویه سجده وکړم. بس همدا به اصلي مونځ وي بې غرضه چې ادا شي، بس همدغه به سجده وي چې پتنګ په تا فدا شي.